په پرمختللو ټولنو کې نقد تر ډیره د خوابدي سبب کیږي نه علت یې څه دی له نجیب منلی څخه به واورو چې په لسګونو کلونه په فرانسه کې اوسېدلی او هلته یې لوړې زده کړې کړي دي. د هر چا خوابدي وي ځکه چې نقد ښه او بد ارزولو ته وایي. کله چې د یو چا په کار کې ښه او بد لټوي نو طبیعي خبره ده چې خوبه پکې پیدا کوي او هر څوک خپل کار ته په ډېره ارزښت ورکوي که ډېره درنښت ورکه ورته ګوري دا یې زړه نه مني چې خوب یې پکې پیدا شي. لیکن په ورته وخت کې خلق خو باید دا تمه هم وکړي چې یو څوک نقد پرې کوي کیدای شي چې هغه د بل خبره سمه وي او د ده کار په دې شکل باندې بهتره شي او لا پسې ښه شي. نو ما د اصولو خبره وکړه چې په اصولو کې دغسې چل دی. په واقعیت کې د دې چا کار پوره نه دی او هیڅوک د بل چا د نظر مخه نشي نیولی او هیڅوک په دې تم باید پاتې نه شي چې ټول د ده سره هم نظره وګوسي. اوس راځو چې ولې زمونږ په هېواد کې یا زمونږ په ژبه کې د نقد سره دومره حساسیت لرو؟ څو علتونه لري. یو علت دا دی چې د لویه سره زمونږ نقد په یو ډول باندې د تخریز ضد دی. یعنی موږ یو تخریز لرو چې په هغې کې خاص ستاینه کوو او د هغې په مقابل کې څه درېږي هغې ته نقد وایو. یعنی چې هغه څه چې انتقاد پرې کوو هغه څه چې بدې وایو نو نقد په دغه معنا باندې اخیستل طبعا د خوابدۍ باعث کېږي. یو ډېر ابتدایي اصل تکه کره کتونکې توجه وکړي هغه دا دی چې د یوه اثر ښه او بد دواړه خوابې یادې کړي. فکر نه کوي چې دغه د خوابدۍ کچه به راټیټه شي؟ په اصولو کې باید همداسې واوسي مګر واقعیت دا دی چې کله چې موږ د ښه او بد خبره کوو دا هم تعریف غواړي. مثلا که موږ د یو چا د اثر په باره کې وایو چې ښه اړخ یې دا دی چې ډېر لنډ دی سړی نه ستړی کوي او نور بیا پس آینې په بد ویلو شروع کوو نو دلته دغه لنډوالی په خپله یو عیب ښکاره کېږي. خو بیا په عین وخت کې وبخښئ بیا په عین وخت کې ایجاز خپل یو کمال هم دی نو خو هر رقم څوک انتباه اخلي هغه خو بیا د انتباه خبره ده. مقصد دا چې دغه کله چې د نقد سره طنز یو شي بیا هر خوا ته تللی شي سړی. خو دا یو اصل دی چې که چیرې د یو څه ښه او بد دواړه وویل شي او په منصفانه ډول قضاوت وشي نو طبعا د خوابدۍ کچه باید راټیټه شي. سره له دې هم کله چې د بد اخ دپاره اساسي ټکي په نظر کې ونیول شي او د ښه دپاره ظواهر په نظر کې ونیول شي نو دا یو ډول درغلي ده چې لیکوال سره کېږي او لیکوال بیا دومره ساده نه دی چې په دغه درغلۍ پوه نه شي. دلته بیا هم د نظر خبره له پامه ونه غورځېده د جانب مقابل نظر دی. د نظر خبره د پامه وغورځېده د جانب مقابل خپل نظر وایي دغه نظر که چېرته بېطرفه واوسي یعنې که چېرته پکې خار نه وي نو د منلو دی او که چېرته پکې خار وي نو بیا طبیعي خبره ده چې یو خبري څنګه پیدا کېږي. اوس خبره په دې کې ده چې خار چېرته دی. زمونږ اکثره دوستان چې کله نقد پرې کېږي فکر کوي چې هغه کوم ځای چې ګوته ونیول شوه هغه دومره مهم ټکی نه و چې باید ورته ګوته نیول شوی وای. د لبنان مشهور نقاد د تیرې پیړۍ عربان وایي چې تر ټولو مشهور ناقد دی میخایل نعیمه. هغه د غربال په نوم باندې یو اثر لري د نقد. په دې کې وایي چې د دې لپاره چې دا د نقد اصول مراعات کړو دا مثال ورکوي چې لیکوال همدې غربال یا غلبیل ته مه ور اچوي چې غلبیل به وشکیږي خو که چېرته د لیکوال اثر د غلبیل ته ور اچوي ښه او بد به وچڼئ یعنی د نقد اصول به مراعات شي. څه فکر کوي چې کله ناکله په افغان ټولنه کې په نقد کې دا ستونزه هم شته چې په ځای د دې چې په اثر خبرې وکړي په لیکوال خبرې کوي؟ دا ستونزه ده تر ډېره حده موږ د لیکوال او د لیکلي ترمنځ په توپیر قانع نه یو. که چېرته مو لیکوال خوښېږي لیکنې مو هم د ده خوښېږي او که د لیکوال سره مو دښمني شوه نو لیکنې هم په دوه پیسو نه اخلو. او دا بیا بد هغه وخت کېږي چې د وخت په جریان کې یو څوک د لیکوال په باره کې خپل نظر بدل کړي نو هغه څه دی چې یو وخت شاهکار وایي بیا کېدای شي د پرورو په بیه هم وانخلي.
نو دا زمونږ د نقد او دا ستاسو چې موږ د لیکوال او د لیکتر موږ تفاوت توپیر نه کوو او دا نه توپیر د زیاتره د خفګان باعث کیږي. په افغان ټولنه کې تر ډیره له سیاست رانیولې د ټولنې تر روابطو پورې او تر لیکوالي پورې افراط یو ډول حاکم دی. که چیرته یو ځل یو څوک وایي چې دا پلانی ښه شاعر دی، نو بیا د هغه په هغه خراب شعر باندې هم که څوک خبرې وکړي په دې ناقد باندې نقد کیدای شي، او که چیرته وایي چې دا فلانی کمزوری دی د هغه په ښه اثر باندې هم بیا څوک مثبت خبر نشي کولی. دغه ستونزه به څرنګه هواره وو؟ نو د دې ستونزې د هوارولو لپاره فکر کوم چې شل لارې نشته. دی یوازنۍ یوه لاره همدغه ده چې لیکوال او لیک سره بیل شي. یعنی لیکوال یو شخص دی، یو هنرمند دی، یو مسلکي شخص دی چې یو کار کوي، لکه یو ګلکار چې دیوال جوړوي. نو موږ د ګلکار خسړیتوب او بدسړیتوب پسې نه ګرځو، موږ دې پسې ګرځو چې دیوال به سم راشي. همدغسې نجار که قمارباز وي، که لوچکي، که بد اخلاق وي، خو که کړکۍ راته سمه جوړه کړه ښه نجار دی، که کړکۍ راته بده جوړه کړه بد نجار دی. لیک باید هم همدغسې یو معیار په نظر کې ونیول شي چې لیکوال یو شخص دی، ښه یا بد څه چې وي هغه د هغه خپل کار دی، مګر هغه څه چې ما ته راکوي او هغه څه چې زه ترنه استفاده کول غواړم هغه د هغه لیک اثر دی. دغه اثر څومره زما غوښتنې ته جواب وایي او څنګه زما خطنه باندې برابر دی. نو که چېرې دغه څه نقد وکړو، فکر کوم چې تر ډېره به د خفګان کچه راکمه کړو. په دې تېرې تقریبا نیمې پېړۍ کې چې په افغانستان کې سیاسي مختلف تحولات رامنځته شوي دي، فکر نه کوي چې تر ډېره پورې نقد تر همدغه راچورلي، مثلا له سیاسي اختلافاتو، له دغه رقم شیانو چې د چا سیاست له چا سره هم نظر نه وي، نو بیا دغه په اثر باندې هم ډیر سخت ورغورځي، او که سیاست ورسره هم نظر وي دغه کمزور شي ته هم ډیر عالي شی وایي. دغه شي د افغان ټولنې نقد نه دی کمزورې کړی؟ زمونږ ټولنه په مضمون کې د باباګانو ټولنه ده، یعنی چې زمونږ خلک باباګانو ته ضرورت لري، بالغه ټولنه نه ده. او په مقابل کې بیا نو د دښمن هم هماغه د بابا حیثیت لري. یعنی هغه څوک چې زما خوښېږي هغه د تقدس تر حده لوړ بولم، او هغه څوک چې زما نه خوښېږي هغه د شیطاني حده بد بولم. او بیا نو اکثره داسې قضاوتونه هم کوو چې که کله یو اثر خوښ نه شي وایي دا به پلاني نه وي لیکلی. نو اوس که بیرته دا باس را غونډ کو استاد منلی، څه باید وشي؟ کوم ګامونه په ابتدا کې باید واخیستل شي چې نقد لیکوال خو بدای نه کی؟ فکر کوم چې لومړی که موږ همدغه ټیک ته متوجه وسو چې نقد په لیکوال باندې نظر ورکول نه دي، په لیک باندې نظر ورکول دي. په دویم برخه کې دا خبره په نظر کې ونیسو چې هر څه مثبت او منفي اړخونه دواړه لري. لومړی مثبت اړخونه وویل شي او ورپسې منفي اړخونه وویل شي، یا حتی ضرورت وشي چې منفي اړخونه وویل شي، کېدای شي یو شی کامل له مثبت نظره وکتل شي، کله کېدای شي سړی یو شی کامل له منفي نظره وګوري، هغه د اثر پورې ځواب لري. مګر که چېرې د لیکوال او د لیک تر منځ تفاوت توپیر وکړو، فکر کوم چې تر ډېره به د خفګان ستونزه حل کړي. له استاد منلي په مننې د نقد په اړه د امریکایي لیکوال نورمان فینست پیل وینا ده چې د ډیرو خلکو خوشی شي چې له ستاینو مړ شي، خدای نه خوشی شي چې نقد یې وژغوري.